الرحمن الرحیم د جیم انلاین اکیډمۍ ګرام محصلینو څنګه چې زموږ د تیرو درسونو په تعقیب سره لومړنی درس زموږ کیموتراپی یا کیموتراپی ده. راځو اول د دې په ډیفینیشن وغږیږو. دا د درملپوهنې له هغه څانګې څخه عبارت دی چې په دې کې بکتریایي یا انټي بکټیریال، انټي وایرل یا د وایرس ضد، د انټي فنګل یا د فنګس ضد او وحیدالحجروي فراجتونه او یا د چینجو په درملنه کې چې کوم درمل کارول کېږي له هغه څخه بحث کوي. په اوسنیو کتابونو کې انتي کینسر درمل هم د کیموتراپۍ د بحث لاندې دي یا د کیموتراپۍ د بحث لاندې لوستل کېږي. کیموتراپۍ په طبابت کې یو ډېر مهم او اهم رول لري، ځکه د انټي بیوټیکونو استعمال ټول د کیموتراپۍ لاندې دی. موږ سره کیموتراپۍ درې ډولونه لري چې وروسته به پرې بحث وکړو. خو کیموتراپۍ چې موږ کله کوو او یا د یو بکټریا لپاره یا د یو وایرس دپاره یا د یو فنګس دپاره موږ ځینې درمل توصیه کوله. دته دپاره زموږ ځینو معایناتو ته ضرورت دی چې اول موږ باید انتي بایوګرام یا بایوګرام کړی چې د هغه نه مخکې موږ د یو بکټریایي حجرې لپاره چې دی یا د یو بکټریا لپاره چې دی درمل ورکړو، یا موږ باید د کلچر له مخې دا کیموتراپۍ توصیه کړو. نو چون زموږ درسونه چې دی آنلاین دي او ټایم ډیوریشن یې کم دی، نو په یو میاشت کې موږ یوازې دومره کولی شو چې په کیموتراپۍ په اساساتو باندې بحث وکړو. او موږ یو میاشت وړیا ټریننګ لرو، نو نشو کولی چې ټولو موضوعاتو ته لاسرسی ولرو. په دې کې به یوازې موږ تاسو کیموتراپۍ انټي میکروبیل ډیزیز چې په دې کې انټي بکټیریل، انټي فنګل او انټي وایرل دغه درې خاندانونه یا د دواګانو ډولونه چې دی دا به موږ تاسو د هغه مطالعه کړو. دلته یو بله موضوع چې دا هغه کیموتراپۍ او پارازیتیک ډیزیز دی، د پارازیتي ناروغیو کیموتراپۍ ده چې دا به انشاءالله په نیکسټ درسونو کې بیا مطالعه کوو او د کینسر درملو تاثیرات به هم په راتلونکي درسونو کې مطالعه کوو. اول زموږ ستاسې درس چې دی هغه انټي بکټیریل ډرګز دي. انټي بکټیریل ډرګ یا انټي بیوټیکل ډرګ یا انټي بیوټیک دا په بکتریایي حجرو باندې چې دی په دوه ډوله تاثیرات کوي. یو دا چې دا به په بکتریایي حجرو باندې چې دی یا په بکتریوستاتیک تاثیر لري، چې په بکتریوستاتیک تاثیر کې زموږ سره هغه انټي بیوټیکونه دي چې د بکتریا وده نه کوي، سلفانامایډ، تتراسیکلین او کلورامفینکول د دې ډولونو څخه دي. دویم زموږ سره هغه ډول د انټي بیوټیکونو هغه ډول دی چې هغه بکتریوسیډال تاثیر لري، یعنی دا چې دی دا بکتریاګانې چې دی مکمل ډول باندې وژني. په دې کې زموږ سره پنسیلین، امینوګلایکوسایډ، سیفالوسپورین او ایزونیازایډ شامل دي چې د دې خاندانونو به اول موږ د هغه انټي بیوټیکونو څخه بحث وکړو چې هغه د بکتریا دغه وده نه کوي او نه پرېږدي چې بکتریا په انساني حجرات کې چې دی وده وکړي. نو زمون لومړنی درس په هغه انټي بکټیریل ډرګز یا انټي بیوټیک پی، چې په انټي بیوټیکو کې به لومړی زمون سره دغه به یو ده سلفانامایډس به بیا به ورپسې تراسیکلین به بیا به کلورامفینیکول به بیا به ورپسې بکتیروسیډال انټي بیوټیک شو چې په هغه کې پنسیلین دي، امینوګلایکوسایډ دي، سیفالوسپورین دي چې په دې کې به بیا اول سیفالوسپورین وي چې موږ سره په پنځه یا څلور جنریشنو باندې مشل شوي دي او کومې سایډ افیکټس لري، کومې اغیزې لري. نو راتلونکی درس په انشاءالله زموږ استاسې چې هغه د کیموتراپۍ په انټي بیوټیکو باندې مننه کړې. درس په اړه چا سره پوښتنه کولی شئ چې د واټساپ ګروپ لاندې.